الدنيا فإنا داخلون قال رجلان من الذين خافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون قال فإني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين قال فإنها محرمة علينا 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين واتلوا عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إن يخاف الله رب العالمين إني أريد أن تكون بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين فطوعت له نفسه قتله فقتله فأصبح من الخاسرين فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فواري سوءة أخي فأصبح من النادمين من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس وفساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله يسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف الأرض فمن ذلك لهم خزي في الدنيا ولو في الآخرة عذاب عظيم إلا الذين تابوا من قبل أن تقولوا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله واتقوا إليه وسلموا وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه يفتدوا من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوا يحرفون الكلمة من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوا فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله ويطهر قلوبهم لا فتنة خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم سماعون للكذب كارون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا الربانيين والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح بالقصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون وكفينا على آثارهم عيسى بن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وزكى للمتقين وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم ما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يبلغكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وأن يحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذروا من يفترك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما من قوم يوقنون يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولوا منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا
فأنفسهم نادمين ويقول الذين آمنوا هؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبونه وذلة على المؤمنين عزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين وإذا ناديتم الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون قل هل ننبئكم من شر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وجل عن سواء السبيل وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان ويقيموا السلطة بما كانوا يعملون لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم ويقيموا السلطة بما كانوا يصنعون وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله وصعدت الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون. سورة المائدة لس بابا اول باب کے سلور اہم مسئلے بیانولی تحریمات اللہ تحریمات العباد اور نزول اللہ نزول العباد یا دویم ایسا کی امور مصلحہ الممدت للمبلغ اور امور مصلحہ چپاہی باندی مبلغ لکی گی و مضبوطی گی یادرین باب کی مثال دا ناقضین و دا عہدو چاچے وادی ماتی کڑوی نداغی انجام گو رئی و دیلانا سبورن باب او پدی کی مثال دا متقاصرین فی حکم اللہ چرا اللہ حکم کی سستی کرے وا داغی انجام گو رئی چاہی حیران و پریشان وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ کلا چوی موسیٰ علیہ السلام پر قوم تا وَذَمَا قوم آیات گئی نعمت دا اللہ بتاسو باندے اِذْ جَعَلَ فِيكُمْ انبیاء کلا چوی گردول تاسو کے انبیاء وَجَعَلَكُمْ مُلُوكَ اوی گردو لئی تاسو بادشاہانا دو دنیا مشرات اندر لگر کرو دو دینو ما دو دین داو چه انبیاء در کی پیدا کرل او دو دنیا داو چه بادشاہی در لگر کرا نو بادشاہی یاد دیو جنے ہوئی چه دو دین با بادشاہو نو دو قوم نا چه بادشاہی نو اگا قوم تا نسبت کی گی یا بادشاہی مطلب دا چدرے سیزون ای نو بدا بادشاہی دا نو یو چخپل کوری دویم چخپل خوراک اسکا کی خپل خوراک اسکا کی نو چیو خپل کوری دویم خپل خوراک اسکا کی خپل اوبئی نو بدا بادشاہی دا سڑے چاہتا مختاج نہیں ارجال فی کم انبیاء کلا چوی گردول تاسو کے بادشاہانا اوی گردول تاسو کے انبیاء و جعلکم ملوکا اوی گردول تاسو بادشاہانا
وآتاكم ما لم يؤت احدا من العالمین او درک تاسو لا درجه چنی ورکړی او تنل مخلوقاتنا وازما قوما دن شهید زمنگی پاکی آغی تا چه مقرر کرده اللہ تاسو لرا که تاسو دیتا دن نشوئی نو اللہ مقرر کرده ولا تدبر ولا ترتدو ولا دوارکم مگردی بشاگانو باندی کو گردی دی فتن قلبو خاسرینو مگردی تاسو تاوانیان نوی دیوا موسیٰ علیہ السلام این فیا قوما جبارین یقیناً پدی کیا قوم دی زورا ورا امالقا دی املیق اولادو دی تربورانو ان فیا قوما جبارین یقیناً پدی کیا قوم دی زورا ورا او منگا دندن نکیو دیتا تردیش دی وزید دینا فَإِنْ يَخْرُجُوا مِنْهَا كَدَيُوَةَ الَّذِينَ فَإِنَّا دَاخِلُونَ نُمْبِبَ مَنْگَ دَنَّكِي دُنْكِي دیر مڑنی ہوا کدائی لار لمنگ دیزائی پر خود منبا بیا پا مندزو قال رجلان من الذين يخافون نوی دو تندا کساننا چغیر دل دا اللہ نا انعم اللہ علیہما چه نام کرو اللہ پا دی دوارو باندے دا دوار سوکو موسیٰ و حارون ادخلو علیہم البابا دنشی بدائی باند دروازے تا دروازہ یعنی بخوانو کلو کے داغی با دروازے وے لگا اسم با جوڑتا سڑے لارشی جار کے جار زور کری تا در نکے گے نو دروازہ وا درز یا دروازہ مرادا یا پولا مرادا ادخلو علیہم البابا دنشی بدائی باندی دروازی تانی پولیتا نو کلا چه داخل شیطاسو دیتا نو یہی بتاسو زورا ورا والاللہ فتوکلو اللہ باندی زانو سواری گئی تاسو مومنان نوی دیوا موسیٰ علیہ السلام منگن دنکی گلیتا چرما ترسوچ دی بدی کی فَذَبَنْتَ وَرَبُّكَ نُزَلَارْ شَتَ اُسْتَارَبُ فَقَاتِلَانُ جَنْگُكَ اِنَّهَا اُنَا قَائِدُونَ او منگ بدیدائی ناسیو منگ با تماشا کرو قالانو موسیٰ علیہ السلام ورب زما واسن رسی مگر بزان زواقدار نیما مگر دزانو دخبل رور فافرق بیننا و بین القوم الفاسقین بیلتون راولی بمیان زمنگا او بمیان دا قوم فاسقانو کی ذکر موسیٰ علیہ السلام زڑے والا ستڑے کو موسیٰ علیہ السلام زڑے ستڑے کو آم بلاہا کی شدا با انبیاء ہیچ کس ندیادا نشاندار کربلا آم مصیبتونا چپا انبیاء وراغلی ہو هیچ کس ندیادا نشاندار کربلا چاد آگے نمونہ کربلا کی امنا دا خودلے آئیو ادائی ورشا کنا من سلام آئی قال فإنها محرمتن علیہم نوی اللہ دا کلمہ حرامی بدائی بانی سلویخ کالا یدیون فی الارد حیران و پریشان بگر نظمکا کے چاچ دا اللہ حکم نرے من لے دا انبیاء حکم نرے من لے دا آغا جون تباہ شوئے دے و دا پریشانہ شوئے دے دیو جی سفیان علماء تا تقریر کرے ہو نوار تاوی یا معاشر العلماء کنتم نجوم السمائی احتدا بکم واد علماء ٹول گیا یا معاشر العلماء واد علماء ٹول گیا کنتم نجوم السمائی احتدا بکم فسرتم ظلما تاسو ستوری دا اسمان وئی یحتدا بکم تاسو باندلار مندشوا فسرتم ظلما تاسو تورتیارو گردے دائیو وکنتم نجومن یقتدا بکم فسرتم ہیارا او تاسو ستوری وئیو تاسو پو اقتدا کولے شوا فسرتم ہیارا تاسو خبلا یرانو پریشانو گردے دائیو چاچ دا اللہ دا حکم نرو گردانی کردہ نو آغا اللہ حیران و پریشان گردولی دی
یتیہون فی الارض حیران و پریشان بگوی زمکا کے فلا تاس علی القوم الفاسقین مغم جنے گا پا قوم فاسقانو باندے وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنِ آدَمَ بِالْحَقِّ اولولا پا دی باندے اس پینزم باب شروع شو او پا دی کی جزاد ظالم او دا اللہ دا رحمت نلر کېدل چاچ ظلم کردے دا خواہ دا رحمت نلر شوئے دے اگورا دا آدم علیہ السلام زیو خو چاگا نافرمانی اکراو ظلم یو کخبر رور مڑکو نو دا خدای دا رحمت نلر شو حیران و پریشانو چو سو کما کده مولا زیه ده کده پیر زیه ده کده نیک سڑی زیه ده خوچه نافرمان شا حیران و پریشان بیو وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنِ آدَمَ بِالْحَقِّ ولولا پا دیوان ده خبر ده دو زامنو دا آدم علیہ السلام برشتیا اس قربا قربانا کلا چه پیش کده قربانا لرا قربان المال اللتی یتقرب به الاللہ تعالی اغا مال تاوئی چھپاگی باندے سڑے اللہ تا نزدیکی گی ناغی تاوئی قربانی قربانای تا ہم قربانی سکوئی پخوانو متنو کی دا طریقہ وا چھے مال بے پیش کر دا اللہ دا رضا دا پارا نو چابا قبل دا اسمان نبور راگے و غبو سوزے دا او چھے بنا قبل دا نور بنا رات نبسوزے دا دا آدم علیہ السلام دو زامنو او دوارو قربانی پیش کرا دا یو قبول شوا او دا بلا قبول نشوا چه قبول نشوا نو اگر اولا گی دا اخبر رو مڑکو چستاوا با قبلی گی او زمانا دا بغض او حسد دا وسم دے اس قربا قربان کلا چه پیش کدای قربان لرا فتقبل من عهدهما قبول نشد یو دوارنا او قبول نشد بلنا قال لا اقتلن کانوی دو زبا وجنم تالرا خبر رور دیوی قال انما تقبل الله من المتقین نوی والترور حابیلو بیشکا قبلی اللہ دا متقیاننا مقام و حیثیت کو اللہ کا چالا ورگئی چاہو کہ دا اللہ نے یرئیو او کلا چاہ کہ دا اللہ نے یر والا اللہ غلا نور مقام چتئیو لائن بسطا الیہ یا وکا کتوک دے ماتا لاسو دے دے پارا چھ ماں مڑکے انہی مزوک دے ان کے اللہ سن لرطاتا دے دے پارا چھ تاو اجنما زد نو اجنم کتما وجن وجنا انی اخاف اللہ رب العالمین زہرگم دا اللہ نا چرد مخلوقات دے او زہرادہ کما چراغیر شتا بی اسمی زماد قتل پا گناہ باندے و اسمی کا استا پا گناہ نستا پا ارادہ نشیبتا دا جہنم یانونا و ذالک جزاء الظالمین او دا سزا ظالمانو فتوات لو نفسون خیستا کدتا نفس دا کار سو قتلا خی وجل ضرور فقتلونی وجاغ لرا فاسبا من الخاسرینو گردد تاوانیانونا چاچے قتل کردے بیا پستومانا دے پا دنیا کی ہر یو غم پڑنبار زیادی پا دویمہ کمی پا درمہ داغینا کمی پلار مرشی زی مرشی رور مرشی نو پرونبارا سڑے دیر خپائی پا دویمہ دا آغینا کم پا درمہ دا آغینا او رورو کمیگی خو یو غم دے چاگا پرونبارا کمی پا دویمہ دا آغینا زیادی پا درمہ دا آغینا او چه سورا وقتی ریگی نو زیادی گی آغا دشمنی دا چه کمی او سڑے دشمنی قتلو کی نو دا غم رست راز زیادی دے بیا دا ونی نیاریگی دا تیاری نیاریگی دا دوست نیاریگی یاو ادمی پسار پیسے نہیں اغسطی پا کور کے پخپل کور کی دیو او دا شپی والا خوب نورزی او کلا کاتیاو سر لزی او کلا بلا نو فائدہ دے سا اکڑا چی دشمنہ دی جوڑ اکڑی تو مرگ دی لگے چی دا غم اخلاص شم یرو ایسو کما تنگ شوئے امتی او پای خود میں نو تبو دی تنگ شوئے دا غنا دورا نوی
سوره چې هغه د مرګ او تنگ شوی نو سلا مرګونه کې فاصبح من الخاسرین نو ګرځید تاوانیانو فباس الله غرابا يبحث في الارض بیا ولا چن ورته چې سور سره وکما نو الله دو فرشتي په شکل کارغان راولې غلي فباس الله غرابا یا دو کارغان راولې غل فباس الله غرابا راولې غل الله دو کارغان ودلته عبارت معذوف دي فقاتل احدهما الاخر دوړو جنگو کو یو راولګي د بل مړکو چې مړک نو بیا د قاتل راولګي د یبخاسو فی الارض چې کنستلی گول بزمکا کی خبری و کنستا لیوریاو دیر پارا چه او خیدتا چه سرانگی دے پتاکی جو ساد اخبر رو نو چاگه اغبل کارغ خخ که نو ده چل زکو قالا نوی دا یا ویلتا های رکاوی دی مالرا آجستو انا گونه مثل هذا الغراب زکم زور شما دی خبرنا چه شمزه بشاند دی کارغ باندی او پتک ماجو صدق بل رور فاسبا من النادمین نو گرده دیدخ بیمانونا هر کس چا قتلو کی بیاخ بیمانی چیر دامی سوکلو داران سوشو من اجل ذالکانو دی وجنا کتبنا علی بنی اسرائیل مقرر کری منگا پا بنی اسرائیل باندے چه شانداری چاچه دو وجه یاوتان بغیر دا قصاصنا یا بغیر دا فسادنا پا زمکا کی دینا دا معلوم شوا چه قتل دا انسان یا دا قصاص دا وجه دا چه اگا مر کری او بیا اگا قصاص کری چی یا دا فساد دا وجه ندے چه سوک فساد پیدا گئی بزمکا کی نداغ قتل جائز دے فکانما قتل الناس جميعا نو گویا کہ دو وجه طول خالق ذکر دا بنیاد دا قتل کی خود او چه بنیاد دا کم گناہ دی کی خود نو غطا پسیرے دی وجه حدیث کے راضی من سن سنتن حسنتن امیتت بعدی فلو اجر میات شہیدین چاچه او طریقہ جوانده اکڑا چه زمان بعد غمرا شویوا فلو اجر میات شہیدین اغلد سلو شہیدان سواب دے داولی شہید کو اوزار بگولای لگی او سائو خیجی او چطور پیغمبر طریقے جواندائی کے نو ہر روز مرگ دے ہر سڑے با دی دشمنی ہر سڑے با یہ داو لکے فکانما قتل الناس جميعا ومن احیا چاچ جواندائی گیا طریقے لرا فکانما جواندے گیا تن لرا با قرآن و بسنت فکانما احیا الناس جميعا نو گیا کہ دو جواندی کے طول خلق ذکا تیو تن لا اصلاحو کے او دا غد سمگ نو اغا بیا نور سمی نو اغا نور سمی وَلَقَدْ جَاءَتْهُمْ رُسُلُنَا بِالْبَيِّنَاتِ پتائی سر راغلیو دیتا زمانگا انبیاء بدلائلو او یقیناً دیر دینا پس دینا پس مگا کدی مشرکان انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولا بے شکا جزا دا کسانو چاہی جنگ کئی دا اللہ دا پیغمبر سرا ویسعون فی الارض فسادا او کوشش کئی پزمگا کے دا فساد ایو قتلو چاہی دی ہوا جلشی او یسلبو یا دی بسلائی کریشی او تو قطع ایدیهم وارجلهم یا دی پریک ریشی لاس او خبید دی من خلافنا دل بدل او ینفاو من الارض یا دی شرلشی دی ملکا ملک دیو شرلشی ذالک علم حیزن فی الدنیا داد دی پار رسوائی دی پجوند دنیا کے ولهم فی الاخرت عذاب نظیم او دی لرد پا آخرت کی عذاب لوئی زمان جرنیل سے دایات دیر ہوئی خدا یو آیات خوننے کنا دا خود ٹھیک دے پا دیو مامالو کا خون پا نور مامالو کا کنا انتو عبدالامانات الالہا چاکدار اللہ دا غیہ گنوار کا نو پاگیم لگا مالو کا
پاغی معاملو کئی چه لا تبدلو اعمالکم پاغی معاملو کئی چه فساد رشوت دا بن کئی پا ملکی ٹھیک دے بدیر معامل پکار دے ذالک لهم حزن فی الدنیا ولهم فی الاخرت عذاب عظیم الا الذین تابوا من قبل ان تقدروا علیہم مگر آغا کسان چاگئی توبہ و کلام مخکدا غینا چا تاسو اللہ سے برشی پاگی باندے ہاں یو سڑے دے چاگا غلط کارو نکول خو توبہ ویستا نو چا توبہ ویستا بس بیان معاف کا فَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ نُپوہ شیئکنا اللہ دے بخونک مہربانا یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ اس ترغیب ورگئی اعمال صالحہ ہوتا یا ایوہ الذین آمنوا ومؤمنانو یرگئی دا اللہ نا وابتغوا الیہ الوسیلہ او لدوی اللہ دا وسیلہ نو وسیلہ ستوئی وسیلہ کو عربی لفظ دے کو وسیلہ وہی ستا وسیلہ طول مفسرین مانا کئی من فعل طاعت و ترک المعاصی نیک عمل کول او د بد عمل نزان ساتلو تفسیر مدارک مانا کئی من فعل طاعت و ترک المعاصی دارنگ حافظ ابن کثیر مانا کئی من فعل طاعت و ترک المعاصی تفسیر قرطبی مانا گئی من فعل طاعت و ترک المعاصی ماوردی مانا گئی من فعل طاعت و ترک المعاصی اللہ تنیز دیکھا تو لٹوئیو وسیلہ پا لغت کے وئی نیز دیکھا تا لگا اشعار دا عرب کی رازی ان الرجال لهم الیک وسیلتن ایاخذو کی تکحلی و تخذبی سڑی تا تنزدے کت غاڑی ایاخذو کی تکحلی و تخذبی دارنگی وسیلہ نزدے کت توئی وسیلہ پا گنو مانو باندی رازی وسیلہ پا مانا دا قربان دی رازی او پا شریعت کے وسیلہ من فعل طاعت و ترک المعاصی نیک عمل کولاو دا بد عمل نزان ساتلو او قرآن چکلا وسیلہ ذکر کئیو نیک عمل ذکر کئی لگا سورہ اعراف آیت نمبر 43 درسال ویختمو گو رئی اتما سپارہ سورہ اعراف آیت نمبر 43 وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّنْ غِلٍّ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهِمُ الْأَنْهَارُ وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي هَدَانَا لِهَذَا وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا أَنْ هَدَانَا اللَّهُ لَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ وَنُودُوا آواز بہت دیتا ان تلکم الجنت ورثتموها چدا جنت بمیرا سرورتا سدیلا بما کنتم تعملون پسبب داری چتا سو عمل کو جنت درگش استاد عمل پو وجا چا عمل وسیلہ نو وسیلہ نیک عمل لے سورہ صافات کے امہات نمبر 61 یوشمیتم دارنگی سورہ زخرف آیت نمبر 72 دعاو یایم سورہ تور کے امہات نمبر 28 اتشتما وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ مخامخ بشی بعض جنتیان بعض تا تپوس کے ان کی بیدے یو بلنا قالوا انا قلنا من قبل ندوه انہو البر الرحیم آئی بھئی انا قلنا من قبل ندوه انہو البر الرحیم من دنیا کے چگے والے اللہ شرع مدد اللہ شرع مدد کلچ مخلوق ببل سوکرا مدد کو انہو البر الرحیم وعد احسان خواند مہربانا چمنگ لے جنت را کڑے او منگے راستو نیک عمل اگا وسیلہ دارنگی سورہ واقعہ آیت نمبر 24 سورہ دہر آیت نمبر 12
سورہ مرسلات آیت نمبر 43 اور سورہ نازعات آیت نمبر 40. حدیث کے امراضی دری تانا پلار روانو او باران شو دی او غار کی کیناستل او بوی او گٹ راور گڑو او دی تلار بند شوا زورون یو گڑو گٹ نلر کے دو دری واروی دی دائی کی مرونو اس بلا لار خو نشتے ویرادی چه اللہ تا وسیلہ لٹو یوی اللہ تا تا پتا دا چه زمان اترلون سر مینوا او اگه ما تاوی حلال نکاو تراو بیا ما سخراشا ما دا بد عمل نزانو سات استا دا رضا دا پارا که ما استا دا رضا دا پارا زان ساتلی نو اللہ منگ ندا گٹ لرکی حدیث کے رازی لگون تا کیا گٹ خوزی دو بلوی اللہ ما سر مزدوری کروا او اگر دیر پیسے گوختے او ما لگی ورکولے اگر لار اگر ام پری خودے ما ساروے واغستو او اگر ساروی زیادے دل سمودہ بعد اگر آگے مال خیر دے اگر لگی راکا خوراکا زمان ضرورت دے ما اگر طول ساروی اگر ورکل چدا ستاد پیسوں نا زیاد شوی دی کہ ما مزدور سر احسان ستا رضا لکڑے ہو اللہ منگ ندا گٹ لرکے لگ نور آگا گٹو خوازے دو درہم پاسے دا اللہ دما مور اپلارو بداگانو او ما بداغی خدمت کو او دش پانکے ما چه بپایو لشل اول بن مور اپلار لول کول ابی اخپلو بچولا یوشپا زرالم مامور اپلارو دو او ما دشو دو دا پایو لوخی نیولو او دا غی ساب تولارو ما چاگئی دا پاسے دلو پای اسکل دا غی نا بعد ما اخبرو بچونا ورکل کہ ما ستا دا رضا دا پارا دا مور اپلار خدمت کردئی اللہ منگ ندا گٹ لرکی حدیث کے راجی غرغر شو گٹ کتا ورگخت او دا تلارو کلاو شوا دا نویلی چی پلار میں لوی سڑے ہو نکم میں لوی سڑے ہو وسیلہ بی زواد ایو خدای چی جواندی یو توای مال دعا غوارا دا وسیلہ بی زواد مونگ منو او گنا توای دا آغا ذات وسیلہ کوما نو ذات کو وخی وڈو کی یا جولا دوبی نائی پختونی نو تو سنگ ذات وسیلہ کے وسیلہ بی زواد الفاضلہ چی چالی کلی اگی مطلب دا یو نیک سڑی یو توای مال دعا غوارا ٹھیک دا مغا منگا منو او وسیلہ نیک عمل دے او دو دیو زوار پسی عمل ذکر کئی اللہ وارو غلمانی پدی باندی دودرے پانی لگولی دی او غوی باز خلق مڑی وسیلہ کئیو نو غوی وذالک من البدائی اللتی لم یفعلها احد من السلف دا آغا بدعاتو ندی لم یفعل احد من السلف چیو دو سلفنا دان دی کری دارنگی شرع عقیدت الطحاویہ دویم جلد صفحہ 361 کے اغوئی لفظ بحق کے پلان مردودن دا چوئی بحق کے پلان بوسیلت فلان دا لفظ مردود دے دا دسرنا دا ردشو لفظ دے وسیلہ قرآن کی دو دا ذکر دا یو دلتا یو سورہ بنی اسرائیل کے وسیلہ پا مانا دا نزدیکات مانا دا یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ ومؤمنانو یرگئی دا اللہ نا وابتغوا الیہ الوسیلہ البصائر کے حضرت شیخ پدیخ کلام کرے او دا وسیلی لغوی معنی خودلی مختلف ہے او بیا اصطلاحی معنی خودلی دا وَابْدَوْا إِلَيْهِ الْوَسِيلَةِ اُلَٹوی اللہ دنزدیکت بنے کو آمالو وسیلہ من فعل الطاعات و ترک المعاصی وَجَاهِدُوا فِي سَبِيلِ جہاد کئی بلا رضا اللہ کے لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ غام غاشی بتاسو کامیاب یقیناً آگسان جائی کفرو کا کشید ای لراغ سا چزمکا کی ٹول
او بشان دے سرا دے پارجی فدیہ ورکی بدے باندے دا عذاب درود قیامتنا ما تقول بلا منهم نو قبول بندشید دائنا او دائنا دے عذاب دردناک یریدونا یخرجو من النار ارادہ گئی دی چوسی دی دورنا او نوی دی وطن کی دی ورنا بیا بغواری چمنگ دی ورنا بیا کلاواتیشی سورہ مومن آیت نمبر 11 یولسم گو رئی نوال تموئیو یولسم آیت سورہ مومن وقالوا ربنا متنا سنتين وحيتنا سنتين ووايديو ورب زمانگا مردگو من دوزلا جوندگو دوزلا فاعترفنا بذنوبنا فهل الى خروج من سبيل اقرار کو من بخل گناونو اشتوا دوزا سلار فاعترفنا بذنوبنا فهل الى خروج من سبيل اللہ بورتوئی ذالکم بیاننوی دوئی اللہ وحدہو کفرتم دغه سے بھئی دی جہنم کے وطل نشتا شانداد کلا چه وراو بل شاءاللہ یک یوازی نتاسو با انکار کو و این یشرک بھی تومنو او کا اللہ سرب برسوک صدارو گردو لشا تاسو با من فالحکم للہ العلی الکبیر دارنگ دلتا کے موئی چه اخلاصون لار بے بیابلانیو یریدونا یخرجو من النار ارادہ وگئی دی چوزی دی دی ورنا او نبا دی وطن کی دی ورنا ولهم عذاب مقیم او دی دی عذاب ہمیشہ والسارق والسارقة فقدوا ایدیہما اس سزا غلاگر سڑے او غلاگرہ پری کئی لاسن دی دوارو غلائی اکڑا لاسن پری کئی چه اوی تا خلق گوری نو بیا بسو غلا نکی که سزاوی نو ملک بامنو و سزا خو نیشتے کرا پولیس غریبانان منڈی ہوئی زان گولای تا انیسی او غلونیوی ڈاکوانونیوی و چه عدالت تا پیشی نو اگئی وی دقا دائی که بلپ لگی دلے ہو کنا ادھا بائی گوانو کنا ادھا بائی داو کنا بس پترے مرض باندی ڈاکو خلاص شوئی پترے مرض باندی قاتل خلاص شوئی پترے مرض باندی غل خلاص شوئی نمرا بس امن راشی امن خوالا راضی چی سزائی ہو تو سزا ورکا چی امن راضی ہو کنا نوز امن خوینا نو بیا پولیس والا غریبانانو مجبوری چاہی ہویاسی ام پریدی او خب معلوم دے نو آگئی اتنا ڈر رباسی وی پا مقابلہ کے مرشو پولیس مقابلہ کے لاغ نو سامکار کئی کنا دو علاج ام دکا دے چا ڈاکو دے بدماش دے غل دے معاشرت باقی نو دا آگا بیادا گا علاجی والسارق والسارقتو غلاگر سڑے و غلاگرہ خدا پرے گئی لاسنے دے دوارو نو گورے او خبرہ بلگا چاو سڑے ڈاکا گئی و غلا گئی دا غلا سنے پرے گئے آگا من جور چاگا زیارت کے ناس دے و ڈاکیے چاہیے خلقنا چاگا چرگوڑے ام بابا کے نپریدی پٹائیے مار گم پٹائیے نو آگتا سنوائے اغلام سزا ورکا وسارقو وسارقتو غلاگر سڑے و غلاگر خزا پرے گئی لاسنا دے دوارو جزان بما کسبا سزا ورگئی سزا پسودار چدئی کڑی نکالا من اللہ عذاب دے طرف دا اللہ نا واللہ عزیز حکیم واللہ دے غالب حکمت والا فمن تاب من بعد ظلمین چاچ توبہ اخلا پس دا ظلم دزنا درست کامل فإن اللہ یتوب علیہم یقینا اللہ میرا بانیوں کی بدا یقینا اللہ دے بخون کے میرا بانا علم تعلم نواتن پوئے گے
یقینا اللہ چه دلرا سلطنت دیدا سوانیو دزمکو سزا ورگئی چالے چه خوغشی بخنا گئی چاہتے چه خوغشی واللہ والا کل شین قدیر او اللہ دے پہر شیبان قدرت والا پینزم باب ختم کو اشپاگم باب شروع گئی او بدی کی تسلی نبی علیہ السلام تا او قبائد آلی کتابو یعنی ہر مبلغ تا تسلی او قبائد آلی کتابو چدا دیر ناکار خلق دیو ترغیب ورگئی قرآن تا یا ایوہ الرسولو اے پیغمبرہ دارنگی یا ایوہ الرسولو و تابدارو دا پیغمبر لازن کا اللذین غمجن کی تارا کسان چگئی تلوار گئی بکار دا کفر کے دکا کافر دا کفر بکار کی خوخل گڑنی تپاگی پروامو کو تخپل کار کو داغا کسانونا چاگئی وائی منگا ایمان راوڑے پخلے باندے پخلے وی منگ ایمان راوڑے دے ولم تو من قلوبهم ایمان ندے راوڑے سلونو دائیو دسرنے ایمان ندے راوڑے پخلے بوئی دا مومن ما دسرنے ایمان ندے راوڑے دے بتا بندی دے کارنا دے بستا خلاف پراپیگنڈی کی پرواہ پہ مکو وَمِنَ الَّذِينَ عَدُوا دَعَقَسَانَا چَغِدْ یہودیان سَمَّعُونَ لِلْكَذِبِ مانا دا سَمَّعُونَ لِيُكَذِّبُوا عَلَيْكَا وقت دیتا دادے دا پارا چھ درو جوڑ کی بتا باندے املا محمد نبی الرحمن کی ابو البقائل افگری مانا گئی ابو البقائل افگری پستر کو باندی لندو مورزادی لندو او یا تصانیف او یا کتابونا غلی کری دی چاگبابی او شاگردانو بہلی کرو سماؤنا للکذب وقت دیدی دا پارش درو جوڑ کی بتا باندے سماؤنا لقوم آخرین وقت دی دا پارا دا قوم بلا دا جاسوسان دی دا بل پارا کار گئی لم یادو کا چغی مندراغلی تاتا یحرفونا الکلمہ من بعد موادی بدلائی کلمون لرا پس دقبلو زائنونا او آئی دائی که درکش تاستا دا خبرانو اخلی دی لرا اونی ہوئی دی لرا او قدر نکش ودا فاظرونو یاری گئی ومن یرد اللہ فتنتو آغسوک چرا دو کی اللہ دا شرمون داغ فلن تملک لہو من اللہ شیعہ نواقدار نیت داغ دا پارا طرف دا اللہ نسشی او داغ کسانی لم یرد اللہ چیرا دن گئی اللہ چپا کی دائی سلونا لہم فی دنیا خیزیون تخلیف نو دائی لرا پا دنیا کی رسوائی دا ولہم فی الاخرت عذاب نظیم او دائی لرا دا پا آخرت کی عذاب لوئیو سماؤنا للکذب وقت دی دید پارا چھ در وجود کی پتا باندے تا تبا ناس دی وقت بے خودی صلا للکذب یعنی لیو کذبو علیکا دید پارا چھ در وجود کی پتا باندے تا باند بے در وجود سماؤنا للکذب وقت دید پارا چھ درو جوڑ کی بتا باندے اکالونا لسحت او دیر خوڑن کی دی حرام لا فلا حرام خوری پاگی لن کئیو اکالونا لسحت زیاد خوڑن کی دی حرام لا پا حرام باندی لن کئیو نا حرام نزان نساتی ازبرگ دے زان نے ازبرگ جوڑ کڑی او جتا پوستے ہو کہ کمزان نہ دے خوراک دے حرام بطورو مری خوریو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سخا یوزل حضرت سعد راغے نبی علیہ السلام سر لاس ملاو کل نو حدیث کے راضی ہو نبی علیہ السلام سر لاس ملاو کل لاس کھلکو نبی علیہ السلام تے نتا پوسو گا فسالو النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان ذالک
نبی علیہ السلام وردوی دا لاس دی دیر کلک دی داولی ناغو وردوی حضرت پا دی کسب کوما کار کوما زان نبی روزی گٹما فقبل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یدہو نبی علیہ السلام دا آغا لاس کھل کرے آغا لاس دا پیغمبر خوہو چپا غیبان دی زان لکار کسب کے فقبل نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام دا آغا لاس کھل کرے مبسوطی سرخسی باب القصب کی لکلی دیرشم جلد صفحہ 246 کے مبسوط کے علامہ سرخسی مستقل بابی خود دے او دا ذکر کری صحابہ قصب کرے ہو مکی صحابہ لارل مدینی تا نبی علیہ السلام با دو مرگری کول یو دا مکی یو دا مدینی نو مدینی والا مرگری تاوی حلم ماو قاسم کمالی نصفین رازا زبگر سرد کور مال دوئی سے کما او زمان دو خزیدی یوی لبا طلاق ورگم چه دد تیر شنو تبه بنکاوالی اگا ورد سوئی پختانو یو گیره ورکنو بلی ده مندان لڑائی اگا ورد وی بارک اللہ لگا فی مالک و آلک اللہ دستا مالا کور کے برکت نواچی دلونی علی سوق ما تبازارو خی مالا تجارت چل رازی او تجارت شروع کو او یو سو رازی کی اگو وعدو کو نبی علیہ السلام سغر آگے خوشبوئی بے لگے دلیوا سڑے جنوے وعدو کی خاما خوشبوئی مجھوئے لگئی نبی علیہ السلام تاوی دا چتا مایا دا چتا اگو وردوی ما پا انصارو کی وعدو کو نبی علیہ السلام وردوی اولی مولاو دی شاتین دوا دا ڈوڑایو کا گر گئو پیسالا لے اگو وعدو کو او غان لے تجارت شروع کا او کاروبار شروع کو دارنگی مسعودی سرخسی ذکر گئی ہو چه طولو انبیاؤ طولو اولیاؤ علماؤ آئی بکسب کو مسعود ہوئی کذانو کان نجارنی آگل من کسبی حضرت نوح علیہ السلام لرگی کار کو او دخبل کسب نمی گٹلا و ادریس کان خیاتان ادریس علیہ السلام بکپڑے جوڑے و ابراہیم کان بزاران ابراہیم علیہ السلام بکپڑے تجارت کو دارنگے مبسوط ذکر گئی ہو آگا وہی یورد حضرت داود علیہ السلام بار راوت چکریو دشپے او لباس بدل کرے ہو چھوڑے گا دا حالت خلق تپوسو کما نو جبریل امین والا دیو زوان پشکل مخی لورا گئی فسالا عن سیرت اہل مملکتی حتی استقبلہو جبریل یومان علا صورت شابن فقال لہو کیف تعرف داود حضرت داود ورطوی وی داود سن سڑے دے ایوہ الفتا اوزوانا قال نعم العبد الا انه فی خصلتون وی خسڑے دے خواہو کیا خوی دے قال وما ہیا ہر داود توی غصر ندور توی انہو یاکل من بیت المال دید بیت المال نخوراک کئیو وَإِنَّ خِيرَ النَّاسِ مَنْ يَأْكُلُ مِنْ كَسْبِهِ اغور آغا سوک دے چاگد اخبر کسب نا خوراک کئی زان لسکار کسب کئی او زان لرزق گٹی فرجع داود الى محرابی باکیا متضرعا حضرت داود کو اپس راگ کورتا او جڑلے او اللہ تے عجزی کولا او اللہم علمنی کسبان تویننی بھی عن بیت المال اللہ ما تا کسب خیا
چه بیت المال د مال نخلاص ما فعلمه سند الدر وعلین له الحدیدا اللہ وطا دزغرو چلو خو او اس پنی وطا دا سے نرم اکڑا چه داغا پلاس کی بدا سوا لکه دا بل پلاس کی چه اوڑی او قرآن موئی وعلنا له الحدید او قرآن موئی علمنا سند لبوس لکم فکان یسنو الدر ویبیو کل در یسنا عشر الفان رغبت زر جوڑو دے او خرط زر دے کو دولت زر باقی خرصولا او داغین بے خوراک کو دارنگی زمنگا پیغمبر نور پیغمبران غیب کسب کو حضرت داود بزگر خرصولے وسلیمان علیہ السلام یسنو المکیالا سلیمان علیہ السلام با حوضونه جوړو دا او سامان دې جوړو زکریا کان وعیسى يأكل من عدل أمه وربما كان يلتقط السنبل فيأكل من ذلك کلا کلا بے وگی ٹولو لے داغین بے خوراکو ونبینا کان یرغی فی بعض الاوقات زمانگا پیغمبر بگڑی سرو لے او مزدوری بے کولا اول مزدوری د خزه په مال کړی دا د بیاو خزه مالو د حضرت خدیجه او باغی تجارت کړو او چې امانتدارو هغه ور سره بیا واده وکړ دارنګ د احنافو فتوا بالا منظوری ده تراتمی صدای چې دا غي به کسبو چا بزان سره لیک ابو بکر جساس چواغلی چونی بٹای واو چونه بے خرسولا چا بزان سر لگا شمس الائمہ الحلوائی چا علماء نورو الحلوائی چا با حلوا خرسولا حلوا بے خرسکڑا بیا براغ طالبانو تا بے سبق ہوئی یا بے سبق ہوئی بیا بے حلوا خرسکڑا چا بزان سر لگا خصاف چاگه با سپلائی جوڑو لے اغا بے خرسو لے مشهور عالم امام کرخی چکل بیمار شو فالجو کرخ کلی نا دیوال چاپیر و داغی او گیٹو داغ شاگردان لرل سیف الدولہ لا بادشاہ لا چیزدمگا استاذ بیمار دے او داغ سا اسباب نشتے دا خوراک کتو اللہ وظیفہ مقرر کی نو سیف الدولہ واللہ زر اشرفائی ورگر دا واللہ وصوصی او حرم یاش با واللہ زر اشرفائی را لے گما چکلا غیر آروان شو نو امام کرخی تا چا خبر رارو چه بادشاہ واللہ وظیفہ مقرر کردی دا تنخواہ مقرر کردی دا ویخواہ مالکینو کاٹ کے نو آئے کینو مخر آلا قبلے تک گئی نو مخر آلا قبلے تک او دعائی شروع کرا اللہ ما او دا سیف الدولہ تیا دا کرخ پا بازار کی میں اوزائی کے چیزا با دا بادشاہ پیسو تناستے ما کلا چے مورخین وئی چے کلا دا بادشاہ تیا راتلا نو چے شاگردانی پا دروازہ را دمکی دل امام کرخی جنازہ ہوتی ہوا ہو پا کرخ پا بازار کے وزائن شو بادشاہانو تنو مختاج شوی زان لے کار کسب کو او زان لے رزق حلال گٹو علماء دیوبند اللہ دی پر رحمتون اولیگی پا دیوبند کی اگئی دری شعبی خودے وے یو شعبہ دا علم طبوہ دویم شعبہ دا صابن سازائی وا او دریم شعبہ دا خیاطائی وا دا ٹیلرائی نو چه ملا بش سند بے واغست وی بے روس پا دریو کی کم یاوز دا کے دا دیو جنا زار دیوبانیان مولیان یا ٹیلرانو یا بے صابن فیکٹرائی وی قاضی شمس الدین زمان استاذ صابن فیکٹری ہوا
شیخ القرآن د صابون فیکٹری جوڑا کڑے واوال کے یا با طبیبانو شیخ القرآن د علم طب ماہرمو او بیا دی زیدہ کی اگر د طب دکان کو لاؤکڑے د بل کسر شریکو شیخ القرآن چراتا زان سره د میاوالی نا د اورو مشین راوڑے ہو آغا زمانہ کی دل دی مشینان نو او د ټوپای نه کته یو کله بټا کړه ال د سیم بغاړه جران دی د دې کلو نه بخلکو دانی ال دی وړي ورولا نو چې بجلی والا شیخ القرآن ماشین راوړو په ډیزل بچالې دو او دا دې په دې چړای چې سړی وخیږي دا زمونږ اجرا د محلي دې سره دې اف دا زمونږ ځایو بیا موږ زیزانو لورګ دائی پہ کور لگ کلاوی دنو منگی وائی لئی بس نو آگی کہ شیخ القرآن مشین لگو لے ہو تو شاہ منصور یو تن راتا ہوئی وی منگ با باہر راوے تو وقت با کیے خود چی ٹک ٹک با کیے دنو منگ با مشین سٹارٹ دنو زر زر بادانی راڑے او شیخ القرآن با ناس تو نو چی سوک براتل نو چی بوجائے بیرالن چا بسو کے دا نو شیخ القرآن با تا مسئلہ ہم کڑے ہوا مسئلہ بے امت اکولا غال تجارتم کو پا پنپیر کے مشینوں پا زیدہ کے مشینوں پا انبار کے مشینوں پا توڑیری کے مشینوں پا آغا زمانہ کے او پا آغا زمانہ کے بیاد ٹرکونو چھے سالب سٹارٹ نو چا بائی بات آغا با پا سیخ سٹارٹ کے در زمان لگ لگ یاد دی یو راکٹو یو مورسو نمبر جنریٹر والو نمبر سیخ بے پکیو مانڈن تاو بے ڈوڈ نو سٹارٹ باشو آگا ٹرکونو پا آگا زمانہ کی بیا بسونو گاڑیو ٹرانسپورٹ پا دیا علاقہ کی لنبے ٹرانسپورٹ زمانگاو کاروبار آگا زمانی چاندن سبا چی پلین گزرو کی گرزی دا گئی پلارانو سر خرام نوا او زمان دا پلار ٹرکونو بسونو دا ایک چرتا ہوا دا حساب تکینا دا بدلتا ہو خیم بیا دا او شیخ القرآن پا خپل خپوت زانو درو لیو ما دا شوکو چه زم خپل طلباو تا دا شیو خیم او دا کسب ہوتا ہو خیم ناغیل او ما کوشش کو دا اللہ احسانو وعدت المدارس بورد جوڑ شو او دا بورد نمانگا دیر کار روان کو دخپلو طلباو دا اجتماعیت دخپلو مدرسو دا اجتماعیت دا جماعت دا ترکائی یو شعبہ بگی دا چه منگا ٹریننگ ورگو خپلو طلباو لا سبا کی ام نخراب ہو او اگا ٹریننگ سرا سرا سبا چه اگا ملاکی گی نو اگلا وکاسب مورزی لگا پرون ما اعلان کرو دا علم طب دا پارا ما یو کلاس دل دی پنجبیر کی شورو که پروسا کال دور حدیث والا او طلبا اولا نو پورا یو کال دی علم طب کلاس چلے دو او بیا غی لمنگا سندون امور کردو طبو او غی لمنون کی خود طیب طبیہ کالج او غی دای بنیاد دا بزی انشاءاللہ دا بیا دیر لوی ساتتا انشاءاللہ رسی دا خو بنیاد دیر روان چی او تس دانا زمان دیر مخ کے نور سوچونم دی کہ اللہ پاکی خیر و برکاتو آچائی نو زمان نورم دیر دا سے پروگرامون اشتے مخ کے نو آما دا ولائی انشاءاللہ دا بودون مودون دا ٹول بر اس تو پاتی کی دا با انشاءاللہ جماعت با مخیزی مرکز با مخیزی کار با مخیزی کا جوان دی انشاءاللہ نو دا علماء آبا پخبل اخبور دارو بل تبا نمختاجا کی دل او ما پا طالب گرے کی با دعا کولا چه اللہ سنگ جزما پلار پخبل اللہ سو گھٹلوی خپلیم خورلیوی پا بچویم خورلیوی پا مرگرو ما لو مغا سی طاقت راکی چیز بل تلاسو ننی سما او دا اللہ احسان دے
ما د دوبای نه 15 کال د کپڑے کاروبار کړي اخی پیسې می ګټلې ما شوروم د گاډو جوړ کړو خې پیسې می ګټلې د ټرانسپورت کار می کړي هاي کې می خې پیسې ګټلې ما په عمان کې سلاله کې د سکریپ ماشینان لګولیو او د الته نمبر می سکریپ دلته کارخانو والا ورکول او دام نه چې سبق می وته پرې خو دې سبق په خپل ځای وو سبق می په خپل ځای وي تدریس او دا هغه په خپل ځای وو یو میاش کې اوسوره زړه لړم دوبای ته کپڑا به می واسطه هغه می کانټینر راولې غلي ځان سره به می داغي سیمپل راړي او زه به نارالم او چې کپڑا به راوړسه په جمع به می خرڅ کړه په 3 میاشتې کې به ما ته به پیسې پوره کوي چې پیسې به پوره راکولې بله میاشت به بیا لاړم کاروبارونه روانو دغسې صرف دا نه الحمدلله ما د چایو کاروبارونه کړي دي نور مې کړي دي اوس هم والما خرڅ کما ځان له څه کوم اړه مې او الله پکې برکت اچوي چاته د وینا ضرورت نی دا هر چاته پته یې او چاته هم سترګې نه دي کوزي کړي د کسب ځان له زده کړه ځان سره کېده خپله به بیا په کار راشي یو ځل دی دا مدرسه کې پیپونه پیپ فټر راغلی و نو پیپونه برابر نو یو پیپ په بل کې مات شو نو پکې پاتې شو نو هغه ور سره اړم او هغه کولاوېدنه نو شیخ القرآن الله دې په رحمتونو وکړي هغه ورته دې سره به څه کوو نو هغه پیغمبر وی چې دا به ثوابای ته وړل غواړي نو هلته به دا هغه ته نه وباسي ځکه دا خو دلته نه کېږي د سټیلو میخ باندې وټاکو یو څه بل څه دغه شیخ القرآن وی ته وګورئ چې ته تویب طالبانو دی وی زه هغه زاړه ګلو ډنډای مې کول شوتي ډنډای یو طالب را پسې راغی وی راشه شیخ صاحب اواز کوي چې زه رالمه ما ته ته وګوره دې سره چل نشي کولی دا پیپ کې مات شوی دی شاباسي به هغه چل چاله نه ورکو هر څومره کار چې به دې وکړو نو ما ورته ویل ما داسې وکتل راوکتل سوچ مې وکړ نو لړم د بلچای لاس ته پروت و نو هغه مې راوړه نو هغه مې پکې وټاکو خو کلاکه چې هم پکې وټاکو یو پیپرنج مې پیپ تاړم که بل هغه لایسته چې مې تاو که نو هغه تاو شو نو هغه دغه ترې راووته نو شیخ القرآن هغه دغه ته وایي ما درته نه وي چې هغه به والله څه چل وکړي ته هغه راوله څه چل به والله وکړي نو هغه پیپ مې ته نه ویسته کسب ځان په کار پوهه کو ناراستی ډېر بد شی دی چې ته یاره زه نشم کولی او دا سبا به شي او دا به بل دا سړی د کاره پاتې کوي پرون ما تر 3 بجو درس وکړ بیا مې خوب نه دی کړی لږ بیا مې څه کارونه و هغې پسې مازدیګر ماښام کې بیا رالم څومره چې ته ځان ناراسته کې دوره به ناراسته کسب کو ګینې بیا به اک کالونه لې سختې بیا به دغه د څښاک پیسو ته ناستې د بل جیب کې به دې نظري خوله به مای کې هر چاته هر مالدار ته به ته سیب او دا د هغه جیب ته به ګورې چې اوس به راله راکړي اوس به راله راکړي زه مړکه درکړي درکړه د هغه دین په ځای ولاګو د هغه ثواب وشو او شکریا ادا کړه در نه کړي وایي خدای شته که نه تا لږ درکوي ما له به دغسې راکړي ستا په لاس به یې نه راکوي سمعون للکذب وقت دی پارچ درو جوڑ کی پتا اکالون لسختے اخوڑن کی دی حرام اللہ فَإِنْ جَاءُوكَ نُگراشی تادان فیصلہ کو بمیند دائی کے یا مخوارو دائینا وَإِنْ تُوْرِدَانْهُمْ او گتم مخوارو دائینا نظرنشی رسول تاتا اس شے تیستا سرنشی کولے شیخ القرآن اللہ دی برحمتونی ولیگی یو تانو کاروبارونه چې وګورئ اوس هم هغه رجسټر ما سره پرتی دي نو سړی اریان شي چې دغه ټول عمر کاروبارونه کول چې تصانیف یې وګورئ
نو ته به وایې د ټول عمر تصانیف کړي لیکلې کړي او چې درس و تدریس یې وګورې نو ته به وایې ټول عمر یې درس و تدریس کړی چې درس به یې کو تا به یې د ګیرې د هر ویښته نه په لکونو احادیث روان دي داسې به درس کو تا به یې د تفاسیر مخې ته پراته دي چې عبارتونه به وي آپ خپل ځایو په یو ټیم ما شیخ القرآن لیدلی چې په یو ټیم به 2-3 کاره کول کتاب به کوت دی خوا به ورسره قلم دوات پراتو نو لیکل به هم کول کتاب ته به هم کتل لیکل به هم کول او زمون یو ترور و هغې به ترې ترجمه کوله نو هغه به راغلی و ماسپښین نو شیخ القرآن به ناستو لیکل به هم کول کتاب به هم کول هغې ته به ترجمه هم کوله نو هغې ته به وي ته وایي یو ځل یې ورته کړې وه نو هغې به وي نو چې ټکې د هغې غلط ترجمه وي نه داسې نه دی نو هغه به هم ورته ټیک کوله موږ واړه موږ به ناستو کمره کې په یو ټیم چې کوم سړی کار کوي هغه کار کولی شي چې نه کوي نو هغه هېڅ نه شي کولی وَإِن تُعْرِضْ عَنْهُمْ أَوْ كَ تَ مُخْوَالِدَ دَيْنَا فَلَنْ يَضُرُّوكَ شَيْئًا ضرر نشي رسول تا دایس شي او کته فیصله کینو فیصله کو په من دی کی په انصاف یقینا الله مینا کوي د انصاف کوونکو سره وکيف يحكمونك سرنګ بدایو فیصله کوونکو ګرځي تعالی را او دای څخه تورات دې په دې کې حکم دا الله دې بیا وړي دیو پس د دینا و ما اولئک بالمؤمنین اذا کسان مؤمنان ان انزلنا التوراة منگرا لگلے تورات بدی کی ہدایت ورنا فیصلہ بگولا بدی باندے انبیاءو آگا کسان اللہ چغی غالی خودی و اللہ تا للذین عادود پردا کسان چغی یہودیان والربانیون اور علماء والربانیون خدای خلقو والاخبار علماء بمستوفذو من کتاب اللہ پسو داغی چلی نگہبان گردول شہود اللہ کتاب باندے وکانو علیہ شہداء دی پتی باندے پوا فلا تخشو الناسانو میاری گد خلقنا میاری گئی د خلقنا ویاری گئی زمانا ولا تشترو بیاتی ثمنا قلیلا امک ورقوی پی وزداتن زمان کی دا دنیا لگا ومن لم يحكم بما انزل اللہ چاچ فیصلہ نکڑا پاگبان چرالی گری دی اللہ فاولائک هم الكافرون ندا کسان اندی دی کافران ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون چې انکار کوي د فیصله د الله نه او فیصله په نه کوي دا کافر دي وكتبنا عليهم مقرر کړو موږ په دې باندې په دې کې ان النفس بالنفس چې نفس په بدل د نفس کې دی ولاینا بلاینا او سترګا په بدل د سترګې کې دا پوزه په بدل د پوزه کې دا غوږ په بدل د غوږ کې دی غاښ په بدل د غاښ کې دی او زخمونه د بدلی دي څه مطلب غوږ د الله پرې کې غوږ به الله پرې کوي سترګې الله یې ستاسو سترګا به ته وباسي زخم یې کړی نو دوره زخم به پکې کوي څومره چې دغه زخم کړی یو فمن تصدق به نو چاچ خیرات وکړه په دې بدلا نه اغستو باندې فهو کفارة له ما کفاره شو د پاره نو دغه ګناه نه کړو په دې کفاره کوم ځای نه والا چې وې دله کفاره شو نو معنا کې زه اشکال حل کوم خیال کوي فمن تصدق به نو چاچ خیرات وکړه په دې بدلا نه اغستو باندې چې مال دې وګ کټ کړي زمه کټ کوما مال دې پوزا کټ کړي زمه کټ کوما ما معاف کړي فهو کفارة له لا کفاره شو د نور ګناونو چې نور کوم ګناونه دې نشوي الله باغ ولا معاف کی د دې معاف کو نو الله با دې معاف کی
تا بل معاف کر اللہ بتا معاف کی ومن لم يحكم بما انزل الله چاچ فیصلہ نکڑا پانا چرا لگری دی اللہ فاولائک هم الظالمون ندا گسان هم دی ظالمان چدا اللہ با کتاب فیصلہ نکی دا ظالمان دی وقفینا لا ساریم بی عیسیٰ ابن مریم ورپسے کڑی امنگا پنخو دی باندی عیسیٰ ابن مریم تصدیق کونگے گا چھ مخی درد توراتنا ورکڑے امنگا دلر انجیل او پدی کی ہدایت ورناوا اسمانی کتابوں طول ہدایت ورنا ومصدقا لما بین یدیہ من التورات او تصدیق کونگے گا چھ مخی درد توراتنا وَهُدًى وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ او ہدایتو رناوا پندو دپارد متقیانو وَلْيَحْكُمْ أَهْلُ الْإِنْجِيلِ وَيَرَ وعدت الادیان پکار دے او یر یو کول پکار یو خو وعدت الادیان دین اکبری جو نو آگا خو کفر دے او کو وعدت الادیان دی توائی شرازی اتفاق کہو نو اتفاق آخو قرآن بخبلا خیلے دے قُلْ يَا عَلَى الْكِتَابِ تَعَالَوْا إِلَىٰ كَلِمَةٍ سَوَاءٍ بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ راضی چی اتفاق کو پایا خبرہ چی زمانگا استاسو مینس کے برابر دا اللہ نعبد الا اللہ ولا نشرک بھی شیعہ او گنت وعدت یادیان دیتوائے چی دیو بلتائی کو نزخستا کتاب منما تورات منما دا اللہ کتاب دے اللہ را لے گلے انجیل منما دا اللہ کتاب دے اللہ را لے گلے ستا پیغمبران منما موسیٰ علیہ السلام منما عیسیٰ علیہ السلام منما ختم زماغو منا کرا چوادت کے رادہ چوادت شی نو تزما قرآن منا تزما پیغمبر منا تو داو منا کرا نو تو عادت نکے تو یا نیاو کیگی تو زما سر نیاو کیگی پدے چو قرآن ما نیاو قرآن باندی ایمان راڑی تو پدے نیاو کیگی چو زما پیغمبر ما نیاو داغی اتباعو کی نو تو ما سر نیاو کیاو الزام پا ما راڑی چو دے افتراق او دے تشتت کئی او دے فرقواریت کئی فرقواریت خطا شروع کرے دے وقفینا لا ساریم بی عیسیٰ ابن مریم ورپسے کمنگا پنخو دیبانی عیسیٰ ابن مریم تصدیق کرنگے او دا چمکی درد توراتنا ورکڑے منگا در انجیل او بدی کی ہدایت ورناوا او تصدیق کرنگے او دا چمکی درد توراتنا او رناوا پاندو دپارد متقیانو وَلْيَحْكُمْ أَهْلُ الْإِنْجِيلِ او فیصلہ دکولا انجیل والاو پاغمان شرا لگری واللہ پاغی کے او چاچ فیصلہ نکڑا پاغا شرا لگری دی اللہ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ ندا کسانہم دی فاسقان گردہ دری جملے راڑی اول وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ او بیاوی وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ او بیاوی وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ دکدار نفیصلہ نوعیتون جدا جدا دی کلے دے اسے نہ کہیو انکار دے نہ کہی فاسق دے ظالم دے کلتی انکار کئی نو کافر دے نوعیتون جدا جدا دی یہ خواہی چھے دے خوارج گنتی بس سڑے کافر کو آسان کار دے وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ اچھے انکار تے نہ کئی دا اللہ فیصلی تا غلط ہوئی عقیدتاً و عملاً انکار کئی لگا فتح الملہم شرد مسلم ذکر کئی ہو نبیاغ کافر دے وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ
را لگلے منگا تا دا کتاب دا پار دا خارا گل دا حق تصدیق کرنگے دا چمک کتابنا ومحمنن علیہ او گواد دا کتاب نگہبان دا کتاب پاگی باندے فاکم بینم بمانزل اللہ نفیصلہ گوا پمیند دائی کے پاگا باندے شرحالی گلی دی اللہ ولا تتبیہ و اہم او مطابدار کی گیا دائی خیالاتو دائی خیالات تابع کی گما او دا اللہ پا کتاب فیصلہ کوا اما جاگ من الحق پس داغینا چراغ تاب دا حقنا لکلن جانلا منکم شرعتا و مناجا دا پارا داری او تن گردل منگ استاسونا صاف دین و مناجن او لار واضحا شریعت تم شریعت ذکر ہوئی شین رین کے معنی دا وضاحت صاف دین دے نبی علیہ السلام میلیو ترکتکم علی ملت بیضاء لیلها کنہارها ما تاسو صاف دین باندی پری خودی ایو داغیش پاپ شان درازی باندی دا صاف دین دے پائی کے پٹ پنانشتا ولو شاء اللہ کو خوید اللہ نو گردر بے تاسو ٹون گئی یو پا دینی واحدا لیکن امتحان گئی پانا باندی درگڑی تاستا فستا بکل خیرات نوران منڈا گئی رحمت کی شینے کوتا الاللہ مرجوگم جمعیہ اللہ تا واپس کی دلستان دو ٹولو دی نو خبر بکی تاسو لڑا پانا چھ تاسو بکی اختلاف کو وَانِحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ او فیصلہ کو پمیل دلائی کی پاگا چرالی گلی دی اللہ بیا ویو دا اللہ پا کتاب باندے فیصلہ کیا دا اللہ کتاب باندے فیصلہ کیا اس بعد ٹیم کے مجبور ہوشی نیولئی نو زمانت بے خام کھا کے چنگے خدا نا پرو بے کار تینا پاتی کی گی پریچ بارنا دی چی کارو کی بعض ٹائم کی مجبورائی شی وَانِحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ او فیصلہ گواب میں دیکھئے پاگا چرا لگری دی اللہ وَلَا تَتَّبِعْ هَوَاهُمْ مطابدار کی دی خیالاتو او یرگا دینا ایفتنوکان بعد ما انزل اللہ ویلیکو چگن کیوان چیتا لرا دا بعد یاغنا چرا لگری دی اللہ تاتا چداغین دیوانی فَإِن تَوَلَّوْا نُگْوَاوْرِ دِلُ فَعَلَمْ نُپوشَانَمَا يُرِيدُ اللَّهِ بِشَكَ اِرَادَ گئی اللہ چھو برسی دیتا پسول بعد گناونو دی باندے عذاب وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ لَفَاسِقُونَ او یقیناً دیر دخل گنی فاسقان افحکم الجاہلیت یبغون آیا فیصل الجاہلیت لٹائی دیو ومن احسن من اللہ حکما لقوم یوقنون اسو خستر دا اللہ نا پیدبار دا فیصلے دا پاردا قوم چگہ یقین کئی یا ایوہ الذین آمنو اس دینا نوم بابو او پدی کے تحدید مومنانو تا پموالا دالی کتابو رٹنا ورگئی مومنانو تا چگہ آلی کتابو سر دوستی ملی کوئی مکوئی یا ایوہ الذین آمنوا مومنانو منی و یہودن سارا پا دوستائیو بعض دینا دوستان دی بازو ومن یتولہم منکم فإنہم منہم اسو چواوڑی دی دستاسونا دوستی اگرا دی سرستاسونا نو دے دینا دے من شبہ بقوم فہو منہم ومن کسر سواد قوم فہو منہم ان اللہ لا دل قوم الظالمین یقین اللہ توفیق نور گئی قوم ظالمانتا فَتَرَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ پس وینی وطاق کسان چزروں گائی گرے مرض یسارون فیہم تلوار گئی دی بمر گرتے آکی یرا وی بید رئی ننکی گی یرا دی سر مر گرتے آپ کار دا یرا دی سر دا یرا دی سر دا یسارون فیہم تلوار گئی دی بمر گرتے آکی اوائی دی نقشان تصیبنا دائرہ یریو منگا چوبر سیگی منتحوہ دیس کہ دی سر مر گرتے آنکو منگ بخراب کی
فاصلہ و یاد یا بالفاتح نظر دے اللہ شرات لبہوگی بفاتح باندے یا پا حکم باندے طرف دا اللہ نا فیسلیو علاما سروفی انفسیم نادمین اوبا گرزی دیو پاگا باندے شئی پٹکڑیو پا سرونو کی خپیمانا زرکی جسے پٹکڑیو بیاو پی خپیمانا وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَا كَسَانْ جَغَ ایمان راوڑے دے هَؤُلَاءِ الَّذِينَ أَقْسَمْتُمْ بِاللَّهِ دغه دی هغه کسان چې تاسو قسمونه خورئ په الله جا د ایمان په قسمونه انهم لمعکم چې دوی تاسو سره دي تاسو قسمونه خورئ چې دوی زموږ ملګري دي تاسو سره دي حبطت اعمالهم بربادی عملون ددیو فاسبهو خاسرینو گرددل تاوانیان یا ایوہ الذین آمنو استسلی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مومنانو تا یا ایوہ الذین آمنو زکا مسئلہ گرانا را نس خالق بستان واوڑی تا بپریدی یہ ردی سرزن چلے گا مزین فرادی کار کو مزدہ کو ازدہ کو یا ایوہ الذین آمنوا مومنانو سوچ واوڑے دستاسو نغخبل دینا نخبکی گئی ما فصویات اللہ بقوم یحبون ویحبونا زرد چرابو لی اللہ یو قوم یحبون چمینا بگئی اللہ دائی سرا ویحبونا ودائی بمینا کئی دا اللہ سرا حضرت شیخ القرآن دا زائوی او ما تا دا سی یادی لکا اوسا چه زده آغا درس کے ناستیم او زوتا گورم او غداوی دا سی راتا یاد دی نو شیخ القرآن وی یحبون و یحبونا شیخ القرآن وی دا پنجبیر خلقا ادا زکا آغا وقت کی دی پنجبیر کے سا خالق مخالفمو سا مرگری دیرو سا مخالفمو شیخ قرآن میں کتاسو نمانی اللہ با دا غرون خلق راولی او غیب دا مسئلہ منی او دے سر بمینو کی اب یا نور آیاتون پر آوارو لو فصویات اللہ بقوم قومین زرد چرابولی اللہ او قوم چه دی با مینا اللہ با مینا کئی دی سرا او دی با مینا کئی دا اللہ سرا اذلتنا للمؤمنین او اس کو الحمدللہ پنپیر کی یو تنو مخالف نشتے اذلتنا للمؤمنین تابع بید مومنانو عزتنا للکافرین سرور بکافرانو یجاہدون فی سبیل اللہ جہاد بگئی بلارد اللہ کے وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمَ اور نبائی یریگی ملامت یاد ملامت کا ان کی نا کسوں کے پدے مسئلہ کی ملامت کئی پرواہ بے نہیں ہو او شاعر ہوئی مست عشقان عاشقان دائم لا يخافون لومة لائم عاشقان بخبل عشق کی مستی لا يخافون لومة لائم اور نیاریگی دا ملامت یاد ملامت کا ان کی نا دارنگے اشار وی اجد الملامت فی اواک لذیذتان حبان لذکر کا فلی علمی اللہونی ستا بارک جمع ملامت گئی نمال مزرہ گئی سورج ما ملامت گئی لا اخافون لومت اللہم نی حریگی ملامت یاد ملامت گون کی نا دا فضل دا اللہ دے چدا نی حریگی ملامت کی پا مسئلہ کے ورگئی دی لوا چاہتا چخوشی دا اللہ واللہ واسم علیم اللہ دے فراغ علم والا انما ولیکم اللہ ورسولو تسلی بے شکا دوستاسو اللہ پیغمبر دا اللہ دے ہوا اگسان چی ایمان راوڑے دے الذین یقیمون الصلاة اگسان چی پابندی گئی دے مزور گئی زکاة وهم راکعون دیوی رکو گون کی اللہ تا ومن یتول اللہ ورسولہ چاچ دوستی کو دا اللہ دے پیغمبر دا اللہ سرا او دے مومنان سرا دا ڈال دا اللہ دا فإن حزب اللہ هم الغالبون نو یقینان ڈال دا اللہ اندی دی زورا ور یو وقت راوے چھ مسلمانانو ہجراتو کو
دکا پا 15 کال د نبوت باندې مکی والا ډیر سختی شروع کړه نو جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت جعفر بن ابی طالب دی اوسو کسانو سره حبشه ته ولېږه چې کله دوی لاړل هجرت یې وکړه دغه څوک یو خوا لاړل څوک بل خوا نو د مکې کفارو داسې سوچ وکړه چې دای خو ولېږل خو که په هغه ملک کې ملګري پیدا کړل او موږ پسې راولېږله نو بیا به څه کوو نو یې راځئ چې د هغه ملک بادشاهان ورته ولمسو د مکې مشران راجمع شو او هغوی امیه مشر کړ او هغه ډېر هوښیار و عمرو بن العاص مشر کړ او هغه ډېر هوښیار و نو هغه ته صدربوزینې بریف کیسونه جوړ کړل تحفې پکې واچولې او دا اوسه او دا حبشې بادشاہ ته دا پیش کا تحفه بیا ورته ووایه چې ستا دې ملک ته دا کسان راغلي او دی داسې دی او داسې هغه راغی او چې بادشاہ ته هغه پیش کړ نو بادشاہ ته وی چې موږ دې له راغلي یو چې زموږ په ملک کې فساد واله و موږ رایستی دي او ستا ملک ته راغلي دي نو یو خو فساد جوړوي او دویم دا چې د حضرت عیسی علیه السلام د الوهیت نه انکار کوي لمسو یې ورته او یې خطا وکړي رای ونهي حضرت جعفر رضی الله تعالی عنہ هغه وخت کې زلمی یو ځای کې کار کو مزدوری کولا چې پولیس والا راغل نو هغه ورسره لاړ نو دربار دروازه کې هغه ودرو هغوی ورته ویل موږ اجازه تلو نو بیا به تا دننه بوځو حضرت جعفر ولاړ دی هغه کسان دننه لړل او بادشاه ته وایي چې مجرم راوستی دی بادشاہ پس کار علم دے دی اولاد دی غد نکی یو خساعت سے تیر شو نو حضرت جعفر بارک راضی کان اندا صوتن بمبار آواز والاو اوچت آوازی ہو نو حضرت جعفر اولاد دے او حضرت جعفر چگا کرا الا ان حزب اللہ ام الحاضرون الا ان حزب اللہ ام الحاضرون پردے ملک او پردی ملک دو رزڑا ورتیا اللہ دا سے خلق پیدا کرے ہو کان ربک لم یخلق لخشیته سواہو من جمیع الناس انسانا تب آئیگی نی اللہ دخبلی یاری دا پارا دا غینا سواد انسانان نو پیدا کری نو پردے ملک او چکے کرا الا ان حزب اللہ ام الحاضرون نو اوچت آوازو او با دربار کی گرانگار شو بادشاہ پہ حبت شو خلق پہ حبت شو چس چلو شو چام لاؤ را گسو شو چو ساتھ تیر شو نو آچا چه بوتلے پولیس والا فوجیان نوئی وطوی دامنگا مجرم راوستے داغ دے بادشاہ خرائی ہو نہیں چرائے دے بادشاہ مخی تنیق اترے دو نو امر بالعاص ہوتا بادشاہ لمسو وردوی بادشاہ سلامت تا تطول خلق سجدہ کئی دے تعظیم او دو نکڑا نو بادشاہ وردوی تاولی ہو نکڑا نوارا جعفر وردوی دا تندے کانو بودو تا کتا شوئے ہو دا تندے کانو بودو تا کتا شوئے ہو خو اللہ پیغمبر راولے گا منگتے ہوئے بے دا اللہ نا بل چاہتا سجدہ ہو نکئی اس دا بغیر دا اللہ نا بل چاہتا نکتا کی نو عمرو بن العاص و تفورن وئی دے دی عیسیٰ علیہ السلام دو الوہیت نا انکار کئی نو بادشاہ ورطوی دا ٹکوئی نو حضرت جعفر ورطوی کتا اجازت کے زچرات لما یو صورت راغلے او پائی کہ عیسیٰ علیہ السلام ذکر دے زبیتا تاوا ما اگوی ہوا آیا حضرت جعفر شروع اکڑا
کاف آیا عین صاد ذکر رحمت ربک عبده زکریا اذ نادى ربه نداء خفیا. سورہ مریم شروع کو او چې سمنځ هغه سورہ مریم وی د بادشاہ گریوان ټول دوخ کو نلون شو او بادشاہ جړل چار جعفر بس کو نو بادشاہ ورته سم چې تاوي نو بالکل حقیقت دغه څه دی او هغه تخفیر هغه سه امر ابن عاص ته ورغولي خپل تخفیر والے وځي جماعت ملکا حضرت جعفر ته وی ستا تقریر دلته آزاد دے تب دې ملکی ته چې څنګه کوا فإن حزب الله هم الغالبون یقینا دلد الله هم دی غالب. یا ایها الذین آمنوا مؤمنان لا تتخذوا الذین اتخذوا دینکم هزوا ولعبا من ویا کسان چرایونی و استاسو دین لرا ٹوکی و بس دا کسان نا چور کے شوی ورد کتاب مخستاسو نو کافر اللہ اولیاء پا دوستائی دی سر دوستی مکہ وئی وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيَرِغِذَا اللَّهَ نَاكِ اِتَاسُ مُؤْمِنَانِ او وَإِذَا نَادَيْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ او کلا چه تاسو آواز کوئی دین کار تا صلاة موز دین کار اتخذوا حزوا ولعبا نیوی دیا غلرا پٹوکا و بس دا دید وجنا چه دایو قوم نبی اقلا نوایا وی کتاب خواندانو حل تنقمون مننا تاسو بدن گنای زمنگنا مگر دا خبرا چه منگا ایمان راوڑے پا اللہ او پاگا باندی چرا لے گلی شویدی منگتا دا زمنگا جرم دے چه منگ پا اللہ ایمان راوڑے رقیبوں نے رپٹ لکھو آئیے جا جا کے تھانے میں کیا اکبر یاد کر دائے خدا کو اس زمانے میں دا زمانگا جرم دے چمنگ پا اللہ ایمان راوڑے دے پخواہ زمانگا مرگرے ہو دا افغانستان ہو غریب جان مولی سے ابنو میں ہو او اغبا اشعاری نو اغبا اشاعت توحید و سنت کو دا زمان تقصیر دے دا سے زمان مرگرے پالوان استاز اللہ دے بخی دوارا دا دیر خش شاعرانو او دیر درانا وازونیو او دیر خواہ شعر بیوی وی نشر دا توحید کو مایا دا زمان تقصیر دے دا زمان نقصان دے چه نشر دا توحید کو ما قل یا اہل الکتاب حل تنقمون منا ویا والی کتابو آتاسو بدن گنای زمانگا مگر دا خبرا چمنگ ایمان راوڑے پا اللہ او پاگا باندی چرا لے گلی شیری منگتا او پاگا باندی چرا لے گلی شیری مخ کے وانا اکسر کم فاسقون او یقینن اکسر ستاسونا ما تونگلی حکمون دا اللہ لرا قل ہننا بیوکم بشر من ذالکا ویا خبر کمان تاسو لرا پناکار باندی دو دی حالتنا مصوبتا ہند اللہ چا بدلا طرف دا اللہ نا اغسرا من لعنہ اللہ اغسوک چپلانت کاغلوا اللہ غزبیو کپدا وجعل منهم القردة والخنازیرا اویگر ذلد شادوگان و خنزیران وعبد الطاغوت او بندگان دا مرو عبادت کے ان کی دا مرو سرکشو. نبی علیہ السلام یوزل تقریر کو یہود تا نو حضرت ورطوی یا اخوان القردة والخنازیر وعبد الطاغوت یا اخوان القردة والخنازیر واد شادوگان رونو واد خنزیران رونو وعبد الطاغوت عبادت کو ان کو غیر اللہ دارنگی دلتا کیوں مویہ وجعل منهم القردة والخنازير او اگر ذل شادوگان و خنزیران او عبادت کے ان کی دمڑو اولائک شر مکانا در کسان بدتر دی درجی وظلوا عن سواء السبیل او گمراہ دی صحیح لارنا
او کلا چراشی تاتا کلا چراشی تاسو تا وائی دی منگا ایمان راوڑے دے وقد دخلوا بالکفر او تای سرا دی داخل شوی سرا دا کفرنا او دی وطلی سرا دی کفرنا پتا کا کفرو اوچ پا بو کی ورگو پاشا علوم پا کنشو اتبیار دا بار شا ویدا صدی ویدا چه دا پنجبیل درس للار شی او عقیده زان لسمانی کی او قرآن زانی کی وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله اعلم بما كانوا يكتمون الله پوه پایا چې دی پټایو او ویني با ډېر داینا چې تلوار بګایو بالاسم والو فالاسم والو دوان پخوارولو دو شرک او دو بدات کے واقلی مستخطا پخوراک دی حرامو کے لبیسا ما کانو یعملون بد آغا چه دی کون دیو شرک او بدات خوری دائرہ دسخات جائز دا دا ہیلا دا او ہیلا دیتا ویو چه 2000 روپای راوالا تا ما تا بخاو زبا دتا بخم دی با ما تا بخی و توا استاز 1000 روپای والا نو بیایتی والا بیا والا بیایتی والا نو توا دیو لاکھ روپو رسید راکا اگر 1 لاکھ میں در کی درلا وہ ذات لیوانی اخکارم نو معاذ اللہ دا اللہ در پدا سے ناپو اخکاری چھتو تا دا ضرور نسل جوڑے دا سلور نلاک جوڑے آئیلہ ثابتا دا دکا چیوب علیہ السلام تا اللہ وی چلل سلخ دے اوضائی کا ادا پیومو نو ہیلہ بوشی زکا کسل لخ دیوالی نو بودائی ومرا شوی بابا شاہ بسے بودا خطی رایا وَتَرَا كَثِيرًا مِنْهُمْ دِرْ دَيْنَا يُسَارُونَ بِالْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ چه تلوار بگئی و خوارولو دو شرک و دو بدعت کے واقلیم و سختا پا خوراک دی حرامو کے ترجمہ کو ہے منا دا تشا ترجمہ درزی نورتا سنا خباری چھتا اس مسئلے چیڑی مسئلے بازو چیڑی پس پوئی لبیسا ما کانو یفعلون خامغا بدیا چدئی کئی یعملون چدئی کئی ولولا انہم الربانیون ولین منا گل دیل خدای خلقو غلاماو ان قولیم الاسما دوینادو دیو الاسما گناہ لراو عقلیم السخطا از خوراک دوی حرامونا لبیسا ما کانو یسناون خامغا بد آغا چه دی جوڑون گورا مخیوی لبیسا ما کانو یعملون اوسوی لبیسا ما کانو یسناون امام نصفی رحمت اللہ علیہ وی هذا ضمن للعلماء والاول للعامة دا دویمیات لبیسا ما کانو یسناون دا رد پا علماء باندی او اول رد پا عوامو باندی ولی زکا علماء واللہ لارد بدعات و شرکیات و جوڑو لیے دی بولا جوڑو لی دائرہ جائز دا جائز دی لبیسا ما کانو یسنون او امیانو باکول ناغیتے ہوئے لبیسا ما کانو یعملون خامغا بدے ما کانو یعملون چدئی کئی حاضا زمن للعلماء والاول للعامة دا زمن للعلماء دے پارا والاول للعامة ابن عباس ہوئیو هذا اشد في ترك الامر بالمعروف والنهي عن المنكر دا دیر سخیات دے تو ترک دا امر بالمعروف والنهي عن المنكر کی چلائی رد منکراتو نکو او بیاد منکراتو دے پارے والا دلیل نہ جوڑو لبیسا ما کانو یسنون وقالت اليهود ید اللہ مغلولا ویہودیان لاس دا اللہ بندی دے خیرنا دا سننا غلط ایدیم بند شویدی لاس سند دے خیرنا او پلانت شویدی پس اولا اس دے ہوئے
بلکہ لاس دا اللہ فراخ دی خرچ کئی سرنگی چھ خوغشی دا اللہ مالی کو بشانی لاس دا اللہ فراخ دی ینفقو کیفا ایشاء حدیث کے راضی دا اللہ مال کم شوئے مس خلق السماوات والارض سخاء اللیل والنہار دشپیر درد لگئی او کم شوئے چه اللہ خرچ کئیو غلط ایدیم بن شویدی لا سنوید خیارنا او پلانت شویدی پس عبدائی چه دیوی بل یداو مرسوطتان بلکہ لاس دا اللہ فراغ دی خرچ کئی سرنگی چه خوغشی دا اللہ ولا زیدن کثیرا منهم ما انزل الیکا من ربکا طغیانا و کفرا لا زیدن فیل فائلو او کثیرن دای مفعول اول ما انزل الیک من ربک دای فاعل او طغیان و کفر دای مفعول ثانی نو معنا دا او زیادت په معنا د خیار کولو ولا يزيدن كثيرا منهم ما انزل اليك من ربك طغيانا وكفرا خامغاخ کارب کی پډیرو کې داینا د الله کتاب سرکشا او کفر لا اصله پته نه لګی ته وای دا ډیر زبر دی ګیره به منګس کړی وړا کړی ا تسبیح به لاس کی برید وید بی خوالی ا باندې به پردو پدای به جانگی چولی نیم خباب اخکاری نیم رو پتایی ادا سے بزبر کی تبای دے دا مرگ میں مخی جانت تزی دور بایدان زبر کری خوچ کالا تا قرآن ہوئے نو تا تا پتاو لگی مثال ڈیران دے ڈیران ایسی بوئی نکئی خوچتا با کی بلچیو کو دالا ہوئے داغین ڈوڈو زراو چوٹی شی اصحاب ہوئینا کل چتا قرآن ہوئے نو تا تا واقع زبرگان معلوم جتا بائی ہو ما خوئی دا دے زبرگ سڑے دا دے نیک مولا دے دا وہ لوئی گندو تا تا وخارشی چکالا تا قرآن ہوئے ولا زیدن کثیرا منهم خامخا خاربگی بڑیو کے دائینا دا اللہ کتاب طغیانا و کفرا سرکشا و کفر لا والقینا بینهم العداوت والبغضاء او غرغر لا منگا پمیندائی کے دشمنی او طرف گنی تروستر قیامت کلما او قدو نارا للحرب ہر گلا چھے بلکی دائی وور دا پارد جنگ ستا افاہ اللہ نمڑی بدل را اللہ دا دائی داگا جلسونا دا دائی داگا فاتونا تعبیریوں کا پاور دے باور بلائی خلق برا ان کے پتوا پی کہو فتوا پی کہو وَيَسَعُونَ فِي الْأَرْضِ فَسَادًا اور کوشش بکئی پس مکہ کے دے فساد واللہ لا يحب المفسدین اللہ مینا نکئی مفسدین سرا وَيَسَعُونَ فِي الْأَرْضِ فَسَادًا کوشش بکئی پس مکہ کے دے فساد واللہ لا يحب المفسدین او اللہ مینا نکئی مفسدین سرا ولو ان اہل الکتاب آمنو او کو کتاب والا ایمان راوڑے وے او زانی بچ کرے دو سستائینا لرے کڑی وے منگا دین مصیبتونا او دننا کڑی وے منگا دیلا جنت نعیم تا جنت با مولا ور کڑے دننا کڑی وے منگا دیلا جنت نعیم تا ولو انه مقام التوراة والانجیل او کدی جاری کڑے تورات و انجیل او چرا لگلے شو دیتا طرف درد دینا لا گلو من فوقهم نخوراک بے گود پاسنا ومن تحت ارغلیم و لاند دخپونا برن بمی والا میوے باران ٹیم پٹیم لاند نازمکا کی بمی والا سیزونا پیدا کڑیو منهم امت مقتصد او بعض دینا ٹولگے درمیان دے او دیر دینا بدے آچی کئیو یا ایوہ رسول بلغ ما انزل الیک من ربک یا ایوہ رسول بلغ
उस पैगंबर पाक ता तरगीब वर्गई द तबलीग च मसला बयान का मसला रसूल या अय्युहा रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक ए पैगंबर और रसूल आज रालिगिल शुई ताता तरफ दरस्ताना व इल्लम तफअल औ गतादा कारन फमा बल्लगत रिसालता ताउन रसूल कुल रिसालत वाय उस्ताद ने को नवे मसला ज़करा चोइसा वाय ताड़ मुला नहीं असल पटके वाले मुला नहीं है अलगा उली जगह चे अल्लाह पैगंबर तो वही कि मसला ने बयान निकला व इल्लम तफल फमा बल्लगत रिसालता चे पैगंबर तो वही है कि ता मसला बयान निकला ता द रिसालत ड्यूटी अदा निकला चे ता मसला तो तौहीद और सुन्नत न बयान करे न ता तो मुलाई ड्यूटी अदा करे तो सर में मुलाम ने जाइले व इल्लम तफल वमा बल्लगत रिसालता अगर तवा यार दा आसान कार होने ना बुछड़े सब सुट मखली मर्द दे वल्लाहु यासिमुका मिनन नास अल्लाह को बच गई ताल दखल गुना यकीनन अल्लाह तौफीक नवर गई कौम का फिरानुता तौफीक नवर गई कौम का फिरानुता शेखुल कुरान अल्लाह की रहमतुल उलीगी याज़ाले दादाई बदे लग दे जोर लगो च मसला रसूल मसला बयान कई और का मसला बयान न कर मुलाय हक मदान को यो मशर तालिब नास तो और मंजूरी द शेख रागवर दई जमीन जुम्बद न जुम्बद गुल मोहम्मद वे गजम का खोजी अगर न खोजी गुल मोहम्मद जाय न खोजी तानूर तालिबान तेजोल हजरत के तार सोर तरगीब वर्गे खुदे पासी ना दई मसला में कहिया कुरान तेजोल इन्ना अल्लाह ला यहदिल कौमल काफिरीन कुल या अहल किताब मुहया दिजाइना या रसूल बल्लिग तो दिजाइना बड़ा वो मैसा शुरू हुआ और बदी की तरगीब तबलीग नमा बदी की तरगीब तबलीग च मसला रसवा मसला बयान का और तसली मुबालिग था या रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक व इल्लम तफअल फमा बल्लगत रिसालता वल्लाहु यासिमुका मिनन नास अल्लाह को बच गई तालो दखल गुना यकीनन अल्लाह तौफीक नवर गई कौम का फिरान होता कुल या अहल किताब वाली किताब लस्तुम अला शैइन तासु को इस दीन तराने पूरी जारी गई तासु तौरात और इंजील आवाज सरा लेकिन से तास था तो तरफ तासु में वला यज़ीदन्न कसीरन मिनहुम खामखा खारबगी बदों के दुदाइना माउन ज़िले कमिर रब्बिक दाल्ला किताब आवाज सरा लेकिन से तातो तरफ ताना सबक क्या रखी तुगयानो कुफरा सर गशे कुफरला फला तासाल अलकुमिल काफिरीन नुबगन जनी गब कौम का जरान बांधी बुखारी की रिवायत राजी छे इन्हें सलूल राग नबी इस्लाम तो ये रदा कुरान तसलवाए अब दे तमंग तंगे उदा के आदाब बंद मजलिसुनु की मवाया बन साहबी का पास है दावे हजरत तमंग तदा कुरान वाया पर मजालिसु की दामन का बयान का इन्नल लज़ीना आमनू यकीनना कसान चले ईमान रावड़े पखलो अवांग सान चले यहूदियान साबीन नसारा मन्ना मन्ना बिल्ला शिद्यान चाना चीमान रावड़ी बाल्ला बांध सुरना अपरोदा किरतो मले उकनीको नबयरा बदल बांधे नबरल गंजनशी लगा करना मीसा बनी इस्राइल बताई सरा वस्ते मंगा वादा बनी इस्राइल होना और लेकिन मंगा बनी तान दिया नवार गले से बना पैगंबर पागा कामो चंद्रमा मुख्तल जुनून फरीकन कज़बू फरीकन यक्तमून
Dalam jenggola daya dala dalam jenggola daya dala وفريقا يقتلون وجرب ذي بلادلا وجرب ذي بلادلا بچاवे وسنا से की तरूप है और जो बचावे वस्त्र सीधा करे वो जिन وحسبوا ألا تكون فتنة أو गुमान को गई चन्न बशीदा पटोल हक فتنة आजाद दई जरा फामु वसमु गुलाम शुदैया कानु शुदैया वल्ले Nubya mera bani ugra Allah bedaidan nubya landa kanu shudur bedaina Isa alayhi salam ragalo bedaidan deshiyo kanu shiyo dago khabare no mandali je Muhammad Rasulullah sallam ragi bya landa kanu shuduriyo ay dago khabare no mandala bedai malkiyuma Shah Ismail Shahid rahmatullah alayhi सईद अहमद शहीद कोटी बाबा जी सईद अमीर रहमतुल्लाह ने दाखिल करा दियो नई खबर नो मनले और पागल फाटे करे हो चिकाना शेखुल कुरान लागे नुबिया दो इनाम दा कानु शु ब्या इनकारो का खबर न मनला दा हमेशा न सिकीगी والله بصير بما يعملون الله لجنگے پایا چلئی کئی اور تاگی سرا کفر گریا گسانو چلوئی یقین اللہ مسیح نے مریم دے اولی مسیح و بنی اسرائیل ہوئی بھالدو گئی دے اللہ چھ زمارب دوستا سرب شاندائی چاہ شرکو گدا اللہ سرا فقط حرم اللہ علیہ الجنہ متائی سر آرام گردے اللہ پدوانی جنت اور زائد جہنم ومان الظالمین من امسار اور نشتے ظالمان لسو گندہ دی لقد کفر الذین پتائی سر کفر گردے کسانو وجودیو ای کفر نو گڑے شرک نو گڑے وداوائے دے نو ہے دے نو لقد كفر الذين تايسر كفر كسانو چهري الله درم درود وما من اله الا الله او نشهاد سر گونگے بغیر اللہ نا نشهاد سر گونگے مگر اللہ دی کیو وَإِلَّمْ يَنْتَهُوا بِذَلْمَنِيشُ دارنا شدیوا اینو برسیگیا کسان تو کفر کرے ددائینا عذاب دردناک افلا يتوبون الى الله ناديتو بنو باسي الله تا اور بخن نقواری دے اللہ نا اور اللہ دے بخون کے میرا بان نو مسیح نے مریم مگر استاد دے اللہ اور درشوزی مخیدنا انبیاء مو درشتینی وا کانا یا گلان طعام اگر دوالا چکور دے خوراک دارت کئی بنساراؤ چھتا سوئی رگائی اللہ دے اور بعد المسیح اخاب صحابی ونانو عبید من خلق المسیح تاسم عیسیٰ علیہ السلام دے باندے ترغیب راکو مبلغ طریقہ یا علم کتاب اللہ تغنوی دین قوم والکتاب خاندانو بدھات مگر بدین ستاس گنا مناسب اور مطابق آگے خیالات دا قوم قد ظلوا من قبل چھے گمراہ بخوار وظلوا کثیرا اور گمراہ کری دیوس دیر لگا وظلوا ان سوائی سبیل اور گمراہ کی صحیح لارنا دیئے ویاد کی ظلوا سوزا لوئے درے دلا ظلوا ان سوائی سبیل ظلوا ان سوائی سبیل و گمراہی گمراہ کری دی خالق ظلوا ان سوائی سبیل و گمراہی صحیح لارنا پلانا چھویا کسان جکو فرکڑے بنی اسرائیل نا پجبر داود دی سار مریم دا بسبب داگی چھ دینا فرمانی کریا دے آنا چمکی گدائیلا دینا سنو چھو سب گئی اللہ پہ دئی باندے اور معذاب کی اندلوی ہمیشہ وَلَوْ كَانُوا يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ اور گدائی ایمان راوڑے پا اللہ والنبی پیغمبر باندے وَمَا أُنزِلَ إِلَيْهِ پاچرا لگے رشید دیتا مت تخبو لیان نبونی ہوئی دی دی کافر اللہ پر دوست آئے
لیکن دیر ہوئے دی فاسقان لتجدن شد الناس عداوة خام غائبون سخت خلقنا بیدوار دی دشمنائی للذین آمنوا آمد کسان اللہ چگہ ایمان الیہود یہودیان آمد کسان اشرکو جائی شرک کرده یعنی سمطلب ناکار مولیان او ناکار شیخان دانا دشمنی کہیے وَلَا تَجْرَنَّا قَرَبُمْ مُوَدَّتَنَا وَخَامْخَا وَمُمِنِي زِرْدَيْنَ بَيْدْ بَارْدِ دوستائیو آگا سان دا چگه ایمان داورده آگا سان چگه وائی منگا نصار آئیو وگر آمیانو کنا امی اغاو جانی چاکو آوری زیل پا غلط اوما او منا پا زندرگی ذالکا بیاننو کسی فینا دا دید وجنا چه باز دن طلبگار دید حق ورهبان بحجم کی دنیا وانہم لا استکبرون او دی جان غٹن گنی وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ او کانا چواوری آیا چرا دگر شد پیغمبر تا وینی باس ترگین دی چه دار ویدو کنا دو وجدانینا چوپی جند دی حق امیانو تا مسئلہ بیان کردے تو جراشی اوی شکر دے چھتا راتوئے نو گمراشیو نو بغلط اللہ روانو امیان اجاری استا مرگر دیابو کی زدی ناکار بیر ناکار بدا دیتا گا سپا کفر باندی بری او دے تو بنو باسی وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ کانا چرائیو آوری آگا کتاب چرا لنگر شہر پیغمبر تا وینی باس ترگی ہوئی چھ دار ہوئی روح کھونا تو وجدانینا چوپی جنگی حق او آئی گئی ہر بردمونگا منگی مان راوڑے دے انہی کے منگا سرد موحیدینو شاہدین گوان چھے توحید گواہی کئی وَمَا لَنَا لَا نُؤْمِنُ بِاللَّهِ او صدی منگلوا چھ منگی مان راڑو پر اللہ او بانوان شراغلی منگتا حقنا او منگا تمساتو چھ دنبا کی منگلوا عرض منگا سرد قوم نے کانونا فاسابہم اللہ بما قالو نو بدلا بورنگا دلگوا اللہ پسر دانی چھ ویلیو جنتنا چھ بریباد لاندی دون دانی نوالے ہمیشہ اگدانی کے وذالکا جزائر المحسنین او دادا بدلد نیکانو والذین کفرو ارا کسان چاہی کفرو کفر سا حرامی اخوردو خیر اللہ آجت رواو کنو والذین کفرو ارا کسان چاہی کفر کردے وکذبو بی آیاتنا او تکذیبو کر زمند آیاتونو سمطلبو دخلائن آیاتون انکارو کر اولئک اصحاب الجحیم دا کسانو دی جہنمیان دیاللہ دا صورت میں ہم ایسا ختم کرا او بائی کے تسلی ہوا نبی علیہ السلام تا قبائی داری کتابو حضاغی قباحتو میں ذکر کول ورسرا سنجاغی ذکر کول نو ترغیب ورکو فی تبلیغ چھ مسئلہ بیان کا اور رد منکراتو کا ذکر کیا اللہ نو پیچھے